السلام علیکم جی نن جمعې ورځ ده او زما او ډاکټر فواد یو سډن پلان جوړ شو. فلحال خو زمونږ زه هم نه معلوم چې کوم طرف ته روان دی، خو ځو داسې مکپو سایډ ته او انشاءالله اراده مو داسې ده چې نن به کیمپینګ کوو. کیمپینګ به هلته په یو ځای باندې کوو او بیا به سبا انشاءالله واپس کېږو. نو د هغه چې څومره ځایونه دي لارې ستاسو سره هم د هغې ځای ویو ټول به ستاسو سره شیر کوو. اوس د مکپو په طرف باندې مونږ روان یو او تقریبا چې 72 کیلومتر لا مونږ ته پاتې ده. نو زمونږ په خپله کیمپینګ د غوتلي یو ډېرو موقعو باندې، خو لکه موسټلی چېرته د ارګنایزیشن سره یا د ګروپ شکل کې دا اوس فرسټ ټایم دی چې مونږ صرف 2 کسه سډن پلان جوړ کړو او زو ویکند انجوای کوو. امید دی چې زمونږ ایکسپیرینس به ښه وي، نو ستاسو سره به خپل ایکسپیرینس شیر کوم. دا ویډیو ځان سره ګورئ او ځایونه به تاسو سره شیر کوم. تھینک یو. سیټي چې کومه بیسیکلی دا نو دا سره کې د کوریا ټول نه ښکلې سیټیز کې ده او دا وړوکې سیټي ده. لکه مطلب یو غلط دا مین سیټیز دي کوم چې بوسان ده، دیپو او سول، داسې ګوانجو مین سیټي ده. نو د دې ګوانجو سره بیا په نیر بای ایریاز کې چې کوم دي، مثال په 100 کیلومتر کې 78 کیلومترز کې مکپو سیټي ده، ناجو ده او داسې نور وړه وړه سیټیز دي. نو په دې کې مکپو ډېر زیات ښکلي دي، خاص کر په هغې کې بیا ډفرنټ سپاټس دي. او بل چې کوم کیمپینګ زموږ چې کوم دا پلان دی، د هغې هم غټ ریزن دا دی چې هسې کې نن سبا کوریا کې اکثر موسم ډېر هارش یخي. نو صرف په دې ورځو کې نن سبا موسم ډېر زیات ښایسته دی او هلته به هم تاسو وګورئ دلته چې څومره هم کیمپینګ سایټس دي. کوریا کې کیمپینګ سایټس ډېر زیات سیوا دي. چې څومره هم کیمپینګ سایټس دي نو موسټلی خلک هر سړی کوشش کوي چې په دې موسم کې هلته ځي، ځکه چې موسم یخ نه دی، ډېر زیات ګرم هم نه دی. نو د شپې پکې هوا یې موسټلی ویو مزدار وي، بیچ سایډس. نو د هغې د وجې زموږ هم دا پلان مینلی په دغه بنیاد باندې او موسم ته وکتل، نو مطلب دا ټول څیزونه مونږ کنسیډر کړه او د هغې د وجې مو پلان جوړ کړو مکپو طرف ته. دا وندو آیلینډ ته موږ راورسېدو، کوم چې په مکپو کې دی. تقریبا زموږ د کور نه اراونډ 110 کیلومتر کې دی او ځان سره شاته دا کیمپ په تاسو ته په نظر راځي. نو کیمپ هم ولږه وڅه کې زموږ چې خپل کم ایکسپیکټډ ټایم و د هغې نه موږ لږ شانتې لیټ راورسېدو، خو سټل موږ یو ښه ډیسیژن دا اخیستی و چې ځان سره مو ډینر تیار راوړو. نو چې د سنګو بیچ ته چې بیا کله 2-3 کیلومتر مخې ته راشئ نو دلته دا یو مین د دې هنام سیټي، هنام کنټري چې کوم هڅه کوي ته هنام کنټري وایي. د دې چې کوم مین پارک دی لینډس اینډ ارت پارک. اوس په دې چې د دې د نوم سریزن دی لینډس اینډ چې مثال د دې په مقصد په یاد مطلب دی چې دلته لینډ چې کوم دی اینډ شوی دی، ځکه چې دې نه پر بیا ټوټل سمندر دی او نور آبادي بیا نشته. مطلب تقریبا تاسو ویلی شئ چې د ساوت کوریا اینډ پوینټ دی.
او دلته سره دغه یو دی ابزرویټري د بره نو د نام کورین نوم دی لګ ډیر شان مشکل له تنقط هغه څه ورته ویل شي تنقط نو دغه ابزرویټري دا د ته په مرخه جو ډیر زیات خسته دی او دا یو ډیر خولي لاس کیوټ شانته ایریا راکړی دا نو دلته پکې موټلین دي ریسټورانټس پکې دي او رهایش لپاره پکې شته زمينه ګیسټ هاوس وغیرہ هغه نه علاوه دا چې کوم څه فکرې دا اورنج دا مونوریل نو دا مونوریل تقریبا د دې پر هډ چې کوم چارجز دي 4500 کورین وون پر هډ د دې چارجز دي او مونوریل به تاسو ډایرکټ ګډي هغه ته بره ابزرویټري دا نو دا خو بهترین اي سي ریلز دي ډیر مزدار دي چکر د پاره ډیر خسته دي نو د دې زی نور چې سور یوز دا یوز دی هغه تاسو سره شیر کو ګرمي دلته څنګه ډیره سیوا ده نو د هغې دپاره بیا دا چې کوم دی دا پیچ آیس ټیز دا ډفرنټ په دې کې فلیورز دي نو دا استعمالېدی شي دلته جسټ چې کوم دی نارملي دلته دغه آیس دي چې کوم آیس کیوز موجود دي دلته خرڅېږي اور پیچ ټي دا جسټ اوپن کا ټوټل چې کوم دا پیچ ټي پلس آیس کیوبس ټوټل دا په 2000 کورین وون د دې پرایس دی سکا وغیره سره هم اویلیبل دي نو اصلي کې دلته نن سبا ګرمي ډېره سیوا ده تقریبا 30 پلس ټمپریچر دی د هغې د وجې د هغه بیرته ګرځېدل بیا د دې نه بغیر مشکل دي چکر چې کوم دی باقاعده اوس دا 3 بجې دي ماسپښینو نو موږ به کافي ځایونو ته لاړو کافي سپاټ څه خوځه کې چونکې موبایل کې چارج نو موستلی د هغې د وجې هلته موږ ډېر کورج ورکړی شو خو اوورال ډېر زیات ښه ایکسپیرینس و او خاص کر حنام
دا سیټي چې کومه ده سیټي خو ورته نه شو ویلی او دی دا سره کې کنټري دی وایي انعام کنټري چې کوم دا سایډ دی نو زه هایلی دا ریکمنډ کوم چې خامخا چا دپاره پاسې پورې خامخا ورته وزټ کوئ ځکه چې دا ګرینري او ډېر زیات ښایسته ویو د هر طرف ته چې دی تاسو ته ویو به ډېر مزدار ښکاري نو دا ویو کتی شئ دا اوس موږ واپس روان یو زموږ ته مای ته مکپو سیټ راځي مکپو نه بیا به کله ګوانجو تقریبا چې 108 کیلومتر پاتې ده موږ ته ټوټل د ګوانجو نه دې ځای پورې دا 110-120 کیلومتر راځي کوم ځای پورې بیا ځئ نو ویو ډېر زیات د کتو ځای دی خامخا راتله پکار دی او ځکه چې سړي پکې دا روح خوشحاله